بسم الله الرحمن الرحیم. اکسس ترازو یو فارم خلاصو فورم راسو ډیزاین ویو ته چې کله رالو یو سره تر خلاصېدله د فارم ډیزاین ټول په نامه باندې تېر ورځ مو تر لیبله پورې کار پکښې وکړئ، همدارنګه یو ټاپ کنټرول مو اندازه کار پکښې وکړئ. نن راځو بټن ته. بټن غواړو یو بټن ورته جوړ کړو تر څو دغه بټن په مرسته په اسانتیا سره یو څه راخلاص کړو. په خپله خوښه یو څه ته چې کوو یو بټن کله چې بټن پریس کړئ راځو اوس وایي چې غواړئ بټن په کومه ساحه کې رسم کړي. مثلا زه ورته وایم چې په دې ساحه کې غواړم زه څه وکړم، یو بټن رسم کړم په دې ساحه کې. صحیح شو. کله چې بټن په دې ساحه کې رسم کړئ اوس نو دی ماته وایي چې ته دا بټن د چی دپاره جوړی. ګورئ لومړی چې کوم دی ریکارډ نیویګیشن، ریکارډ اپریشن، فارم اپریشن، ریپورټ اپریشن، بیا نو پارې وکړي دلته خپل اکشن بټن زده کړي. لومړی چې کوم دی زه ورته وایم چې دغه اکشن بټن چې کله زه جوړوم دا go to next record چې کله زه دا پریس کوم راتلونکي ریکارډ ته مې واروله next ورته وایم. دغلته چې دا سمپل چې دی دا ګوره پکچر عکس که د ټکس خط وي زه ورته وایم چې نه خط دې پکښې وي. دغسې وروسته ورته نیکسټ وایم نوم چې شوي دی دې ته دغسې وروسته یس فینش کوم. صحیح شو. اوس نو زه راځم ګورئ موږ یو بټن جوړ کړي د نیکسټ ریکارډ په نامه باندې. دا بټن هغه وخت فعالېږي هغه وخت کار کوي چې باید دلته دغه یوز کنټرول یوزر چې دغه چک چې شوی باید لګېدلی وي. صحیح دی. دې چک ته مې پام وي. نو زه راځم اوس زه په ډیزاین ویو کې یم فارم ویو ته راځم. فارم ویو کې ګورئ زموږ سره یو بټن جوړ شوی دی. کله چې زه په دې باندې پریس وکړم ګورئ دوم دپاره راته راغلی. کله چې ګورئ درېیم څلورم پنځم شپږم داسې ګورئ ټول کسان راته چی کېږي راته راځي. صحیح شو. دا مې یو بټن جوړ. راځو بیا هم بټن ته راځو بټن باندې پریس کوم ګورئ ماته ساحه چې بل بټن په کومه ساحه کې جوړوم. مثلا ورته وایم چې بل هم په دې ساحه کې چې کوم جوړوم دلته چې کوم جوړوم. دا بټن د چی لپاره جوړه؟ دا بټن بیا ورته وایم چې ګو ټو پریویو ریکارډ. دا دې باندې بیا شاته ځم یعنې شاته چې کوم ریکارډونه دي هغه به راولم. ټکس دي وي که د پکچر ورته وایم چې نه ټکس پریویو ریکارډ دې پر ولیکل شي. صحیح دی. نیکسټ ورته وایم دلته یې فینش کوم. صحیح شو. اوس راځم کوم چې دی دا ګورئ دلته ډیزاین کېږي عملیه بیا په فارم ویو کې بیا کار کوي. اوس ګورئ دا نیکسټ ریکارډ راته راولي دا بیا پریویو ریکارډ راته راولي. ګورئ شاته درېیم دوم اول دا بیا اول دوم درېیم شاته و مخته چې کوي راته راولي. صحیح شو. ډیزاین ویو ته راځم. ښه دلته چې کوم دی دغه اندازه باید لږ ورته غټه. ګورئ دا داسې کار کوي لکه څنګه چې په هغه پینټ پروګرام کې نه وو ساحه به موږ ورته چې کوله ورته ټاکل. صحیح شو. دا زه اوس راځم بیا بټن ته راځم دلته به یو بل بټن هم دا ځل جوړ کړو دلته ورته وایم چې په دې ساحه کې دا بټن جوړوم. صحیح دی. دا بټن د چی دپاره فایند ګورئ go to last record اخري ریکارډ ته ولاړ سه او فرست ریکارډ او اول ریکارډ ته ولاړ سه. دا بیا تاسو خپل دا بټن په خپل کمپیوټر کې جوړ کړئ ورته جوړ کړئ. زه ورته وایم فایند ریکارډ داسې یو بټن راته جوړ کړئ چې په هغې کې زه سرچ ورکړم هغه ریکارډ راته چې راته پیدا کړي. صحیح شو. ګورئ فایند لوګو دې وي او که د ټکس وي نو ورته وایم چې ټکس دې وي تر څو بیا راسه ورک نه شي فینش کوم. صحیح شو. اوس راځم فارم ویو ته راځم. دلته ګورئ د فایند ریکارډ په نامه باندې یو څه راځه بټن سره جوړ شوی. کله چې په دې باندې کلیک وکړم اوس دی ماته وایي چې فایند کوم ریکارډ پیدا کړم. مثلا زه ورته وایم چې هغه نوم یې دلته پکښې چې کوم ورته ورکوم چې مثلا دا ریکارډ چې کوم پیدا کوم فایند نیکسټ بل دا نه ده پیدا کړی په دې نامه وایي چې دسته مثلا یو بل نوم ورکوم چې کوم نوم دی راځم زه دلته ګورم یو بل نوم نیکسټ ګوره شفیولا په نامه باندې ستا دی سایف چې کوم دی سایف. مثلا زه اوس پیالان راځم دا په دې اول ریکارډ کې اوس دلته ورته چې فایند ریکارډ چا نوم ورکوم د سایف نوم ورکوم د فایند ورته وایم. ګورئ سایف کوم ریکارډ چې وغیره چې کړه پیدا کړي. فایند نیکسټ دپاره هم داسې بټن جوړېږي چې هغه راتلونکی دانه و بل دانه اوس نشته دغه یو دانه دی که بل دانه و هغه هم درته چې کوي درته پیدا کوي. صحیح شو. ښه دا زه وروسته چې کوم دی بیا راځم دلته یا ډیزاین ته راځم دلته ورته وایم چې بیا مې یو بټن راته جوړ کړه په کومه ساحه کې مثلا دا ځلې دا ساحه ورته چې کوم ورته سلیکټ کوم چې په دې ساحه کې دلته دي وي. صحیح دی. دومره اندازه کې دي کوچنی. دا فایند ریکارډ دا ټول د خپل کمپیوټر کې چې کې عملي کوي. ریکارډ اپریشن ته راځم. په دې کې لومړی چې کوم دی اډ ا نیو ریکارډ کله چې غواړم چې یو نوی کس پکښې اضافه کړم یو نوی ریکارډ پکښې اضافه کړم دغه دپاره غواړم چې شي وکړم یو بټن جوړ کړم. نیکسټ ورته وایم پکچر دی که د ټکس ورته وایم چې نه ټکس دی وي نیکسټ او دغسې وروسته چې شي فینش. راځم دلته چې کوم دی فارم ویو ته راځم. اوس نو کله چې زه په دې باندې کلیک وکړم اډ ا ریکارډ ګورئ ماته نیو ریکارډ په نامه باندې مثلا یو کس دی د چا په نامه دی د احمد په نامه دی پروګرام یې کوم پروګرام دی مثلا زه ورته وایم چې ورډ دی او پیس چې کوم دی پیس یې څومره دی پیس هم دلته ورته چې کوم دی کوم چې دومره چې دی پیس دی او پیس یې ورکړی دی او که نه دی ورکړی. سر مو خلاص و. راځم دغه زه وروسته بیا دلته بټن اخلم په دې ساحه کې ورته وایم چې یو بټن راته چې که راته جوړ کړم. ساحه خو ستاسو خوښه چې هره څه هم ورته وټاکل.
ریکارډ اپشن دا وره ډیلیټ ریکارډ ورته وایم. ډیلیټ ریکارډ چې ریکارډ کله زه ډیلیټوم بعد زه یو بټن چې کوم وایلم زه یې سو پکچر یو کې ټیکس نه ټیکس زه یې سو نیکسټ او فینیش زه یې سو راځم پرم ویو ته راځم دا ځلې ګوري اوس زه پیل چې په هر ریکارډ کې ته ولاړ یم هغه ریکارډ چې کوي درته ډیلیټوي. مثلا زه راځم دلته یو ریکارډ ته چې پریویو ریکارډ ورته وایم 15 ریکارډ کې د احمد په نامه چې کوم دی ورته ډیلیټ ریکارډ دا ریکارډ ډیلیټ یس ګوري د احمد په نامه چې کوم ریکارډ هغه ریکارډ را سره چې را سره ډیلیټ کړه د پریویو ته ګوري اوس 14 ریکارډ چې را سره ستاسو مخکې سو ریکارډ 15 او اوس سره 14 ریکارډ دې ته ډیلیټ ریکارډ لپاره مې یو بټن چې کوي جوړ کړی. ډیزاین ته راځم دا ځلې بیا بټن اخلم په دې ساحه کې ورته وایم چې یو بټن راته چې راته جوړ کړه. دا ریکارډ اپشن ته راځم ډوپلیکیټ ریکارډ بیا هغه بچن ریکارډونه چې هغه در چې کوي ډیلیټوي ډوپلیکیټ ته پیدا کوي. پرنٹ ریکارډ ته پرنټوي. سیو ریکارډ ته ثبتوي. انډو ریکارډ کې کوم تغیرات راځي برته انډو کوي انډو ریکارډ ته انډو د فارم بټن چې کوي درته جوړوي. دا ټول په خپل کمپیوټرانو کې عملي کوي. موږ ته جلا عملي کوو ډیر وخت نیسي. فارم اپریشن اپلای فور فارم فلټر خو مخدم چیش کړی وو ویلی او دا څه وروسته کلوز فارم بیا یو بټن درته جوړوي تر څو هغه فارم چیش کې کلوز کې صحیح ده. دا زه ورته چې نیکسټ چیش دی وی کلوز فارم ټیکس دی وی فینیش صحیح ده. مې د کلوز فارم په نامه یو بټن چې کې جوړ کړ. اوس راځم فارم ویو ته. اوس ګوري زه په دې فارم کې په کوم فارم کې د مین ټیبل چې کوم فارم ده زه په دې کې کلوز فارم ورته وایم. دلته چې دا ثبتای کې نه ثبتای کې نو ورته نو کې یا ثبتای به چې کې ثبتای دوم چې یا ثبتای ګوري هغه د غیرت چې کې راته کلوز کې چې راته کلوز کې یوازې هغه فارم راته چې کې راته کلوز کې سر مخلاص. ډیزاین ویو ته راځم دا ځلې بیا بټن اخلم ورته چې په دې ساحه کې یو بټن چې کې راته جوړ په دې ساحه کې فارم اپریشن ته راځم دا واری بیا اوپن فارم دا بیا یو فارم درته چې کوي درته راخلاصوي. دلته نیکسټ ورته وایم دلته ورته وای هغه کوم فارم چې دی هغه فارم ورته وروشه ته غواړي چې کوم فارم په دغه بټن باندې چې خلاص کې. مثلا زه ورته چې د کم یو ورډ سټوډنټ تاسو یو بټن درته جوړ کړئ چې زه کلیک کوم باید ورډ شاګردان فارم راته چې راته راخلاصي صحیح په کوم یو کې درته راخلاصي. نیکسټ ورته وایم دلته ورته وایم چې ټیکس دی او نیکسټ او دلته هم فینیش. اوس راځم اوپن فارم دلته راځم فارم یو ته راځم ګورئ دلته موږ اوپن فارم جوړ کړی دی. موږ د ورډ شاګردان بعد ورډ شاګردان چې خلاص کړئ چې کلیک وکم ګورئ دا کسان ټول د چې شاګردان دي د ورډ شاګردان هم هغه راته راخلاص کړي صحیح. بیا ځلې راځم ډیزاین ویو ته دغه وروسته بیا بټن اخلم غواړم چې یو بټن جوړ کړم په کومه ساحه کې جوړ کړم په دې ساحه کې دلته یو بټن جوړ کړم. بیا هم فارم اپریشن دغه وروسته چې کوم دی پرنٹ کرنٹ فارم یو فارم درته چې کوي درته پرنټوي یعنی د پرنټ لپاره یو بټن جوړوي. پرنٹ کرنٹ فارم یو داسې بټن راته جوړ کړئ چې زه مثلا هغه کلیک کوم همدغه فارم راته چې راته پرنټ کړي. او ریفریش فارم ډاټا مثلا غواړئ چې هغه ډاټا چې ریفریش کړي دغه لپاره یو بټن چې کولی شي جوړولی شي. ریپورټ خو مرتبط نه وي ریپورټ به وروسته موضوع ده به وروسته خبرې کوو. اپلیکیشن ګوري دغه د اکسس خپل پروګرام چې دی یو اپلیکیشن دی. دلته مو فارم د فار ګوري موږ ټول کلوز فارم یوازې یو بټن جوړ کړي چې کلوز وي هغه فارم کلوز وي نور هغه کم پروګرام چې وو هغه اپلیکیشن چې وو هغه نه کلوز دی. خدا ځلې ورته وایم چې دا یو بټن راته جوړ کړي کله چې زه کلیک پنځ وکم د دې مکمل څخه دی ووځم د دې مکمل پروګرام څخه دی ووځي. زه ورته ټیکس دی وی نیکسټ ورته وایم دا اوس ته فینیش ورته ګوري اوس ته کویټ اپلیکیشن په نامه باندې یو سره جوړ شو. راځم فارم یو ته ګوري کله چې زه په دې باندې کلیک وکم د غواړي دا ثبت کې ثبت نه کې زه ته ثبت کې یس ګوري ټول پروګرام چې سو کویټ سو یعنی ایگزیټ سو صحیح سو. راځم بیا ځلې مم دا د فارم په نامه چې راځو په دې به ډبل کلیک وکړو راځو ډیزاین ویو ته. په ډیزاین ویو کې بیا په بټن واخلو چې بټن کې نور سره پات راځم ورته په دې سایت کې بټن راته جوړ کړ. اپلیکیشن خو مو پیژنې دا څه دلته ګوري اوټو ډایلر دا به د ټلیفون د شمیرې لپاره یو چیز درته جوړوي یو بټن درته جوړوي. کله کمپیوټر د انټرنیټ سره وصل وي چې اته زنګ په وای دغه لپاره یو بټن ته جوړوي. دلته ګوري دا ځلې زه ورته چې دی پکچر هم دا عکس دی او که ټیکس ورته انتخابوي چې ګوري اوټو ډایلر پکچر دی زه نیکسټ ورته وایم او دغه څه وروسته فینیش ورته وایم. اوس ګوري دلته ټلیفون یو لوګو سره راغله که زه چیرې راسم فارم ویو ته راسم دلته په دې باندې کلیک وکړم
زه ماته وایي نمبر هغه نمبر یې به چیش کېږي ډایل کې کله چې نمبر ډایل کې بیا به دې لارې چاته چی شي زنګ به ځي صحیح شو ډیزاین ویو ته راځم دغه بیا بټن اخلم بټن کې دا زه درته وایم چې دلته یو بټن درته رسم کړه دې ته راځم دلته ګوره پرنټ ټیبل څه کار کوي دغه ټیبل درته پرنټوي او رن ماکرو بیا وروسته موضوع ده چې مثلا دلته ماکرو مخکې مو په هغه کې بحث به کړی په اکسل کې مو یو څه بحث وکړ او رن کیوري یوه کیوري درته چی کوي درته راخلاصوي مثلا غواړې د یو کیوري دپاره چی کړي او بټن جوړ کړي نیکسټ ورته اوس وګوره زموږ سره څو کیوري دوې کیوري اکسس سټوډنټ او ورډ سټوډنټ دا وایم د اکسس د شاګردانو د کیوري چې کومه ده د هغو دپاره یو بټن جوړوم نیکسټ دا ورته ووایم چې ټیکسټ دې وي او نیکسټ فینش صحیح شو اوس چې زه کله دا کلیک کړم ماته به ډایرکټ چی شي راخلاصوي د اکسس شاګردان راخلاصوي ویو ته راځم رن کویري ګورې هغه کیوري راته چې راته راخلاص کړو نو دا د بټن موضوعات چې څنګه کولی شو یو بټن د یو څه لپاره چی شي جوړ